फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लज़ीना युनादूनका मिन वराइल हुजुरात अक्सरुहुम ला याक़िलून वलौ अन्नहुम सबरू हत्ता तख़रुज इलैहिम लकान खैरन लहुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। यह वरी दरूद शरीफ हुआ है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। सुब्हानका ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। इंतहाई काबिल एहतराम उलमाए कराम मौलाना शाहिद अमीन साहब, सजाद अली साहब, शहजादे महमूदी, सईदुर्रहमान और नूर डेर ज़ियाद काबिल एहतराम मशरान और कशरान रूणों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ताज ख़त्म नबूवत मनी और जलसा दा तो ख़त्म नबूवत सदी और मुंगा दा जलसे वाले को ज़ुमुंगा अल्हम्दुलिल्लाह आबादी दे टोले मुसलमानानू आबादी दा बया ज़मुंग पुलिस वाला मुसलमानान दी, ज़मुंग दे मर्दान DPO मुसलमान दे और दे सरहद IG मुसलमान दे, आगा पासा होम सेक्रेटरी भी आगा मुसलमान दे, आगा पासा बया चीफ सेक्रेटरी भी बया वज़ीर आला दा टोल मुसलमानान दी। तो बया मुंग दे ख़त्म नबूवत जलसा वलिको बया ज़मुंग पटवारी था ओगरे दाव मुसलमान दे पटवारी पासा यो गर्दाउर भी आगा मुसलमान दे और गर्दाउर पासा यो तहसीलदार भी आगा मुसलमान दे और दे तहसीलदार पासा अफसर माल भी बेदा शांति SMBR भी आप पासा सेक्रेटरियान भी ना टोल मुसलमानान दी। बया मुंग दे ख़त्म नबूवत जलसा वलिको सवाल खुदे का ताज स्कूल की बच्ची दी दा मुसलमानानी दी, टीचर दे प्राइमरी वाला मुसलमान दे हाई वाला मुसलमान दे और पदी प्रिंसिपल भी वाकई मुसलमान दे, EDO मुसलमान दे, महकमे तालीम मुसलमान दा, वज़ीर तालीम मुसलमान दे, सेक्रेटरी तालीम मुसलमान दे। बया मुंगा वाली दे ख़त्म नबूवत जलसा को नबी अलैहिस्सलाम दे ज़ुमुंग शरीक दे तासो जना जुड़ा से डॉक्टर तलाश है अलते यो कंप्यूटर भी आगा मुसलमान दे, बे डॉक्टर वड़ी के मुसलमान दे, मशरूम मुसलमान दे, दी पासा पजीले की यो एग्जेक्टिव भी आगा मुसलमान दे, बे सूबे की यो डायरेक्टर भी यो पके सेक्रेटरी भी मुसलमानान दी, वज़ीर सेहत मुसलमान, वज़ीर आला मुसलमान। न ब्यामुन दे ख़त्म नबूवत जलसा वलिको दे मनल गौर हो गए कि देशी माना मखे उलमाए कराम दा खबर कड़ी नु ब्या वाला कदा कंद मुकर्रर शो और को उलमा दा खबर नहीं कड़ी नु ब्या वावड़े ब्या मुंगा जलसा वलिको चे मुसलमानान दी दी टोलो नबी चे दे आगा नबी दे हज़रत मोहम्मद अलैहि सलाम तो ब्या हमून जलसे नहीं दी कोल बका जलसे वलिको दे आगे जवाब दादे चे ज़मुंग दे हुक्मरानान माने हमेशा दबाव भी ज़मुंग दे हुक्मरानान माने हमेशा दबाव हुई कि पाकिस्तान की 1974 की जो कानून पास शवे दे असम्बलीना दा बदल के ज़मुंग दा हुक्मरान दे कुर्से गलवी कुर्से उलटे खलगी हुकूमत देव जमाल कुर्से राके नो टोले खबरें मनम बया मुंग मरियो मुसीबत जुड़सी दा सड़े हो दे गई मर करे दे मुंग तो नुकसान उन रसी नो मुंगा पागी मने दबाव जोड़ो अल्लाह पारा दा ख़त्म नबूवत का फर्ज को वर्तवई हुक्मरान दा सडीज वे शगोरे कता ख़त्म नबूवत की रुआने को नो मुंग मदन सरमन बाजू इंशाअल्लाह लग बजोर आया इंशाअल्लाह लासपुर दगा आया इंशाअल्लाह ख़त्म नबूवत माना दाल मंगा दे मशर दवाइयो दे मशरान होता
حکمرانانو ته سړي زامن جوړ شي زما دا خبرې دی اوري دغه کسان پکې ناست وي او که سړي زامن جوړ شوی که نه شوی تاسو ختم نه ورته نقصان ورسوو نو موږ به دنه سرمن وباسو او چې کوم لاس د نبي علیه السلام د عزت ګریبان ته لاړ دا لاس به هم پرېږدو او چې کومه ژبه د نبي علیه السلام خلاف استعمال شوه دا ژبه ترې وباسو به انشاءالله لږ په زوره ووایه تاسو به سوال کوئ چې دا مشران څوک دي دا یو درې شیانې بوتلان وي درې د پاکستان درې بوتلان دا زموږ مشرانی با اختیاره یو ته وایي وزیر اعظم یو ته وایي صدر یو ته وایي چیف آف آرمی سټاف جرنیل نننی جرنیل پرون چې کوم تیر شوی دی جرنیل او راتلونکی جرنیل دا وی مونږ منې جرنیلان خو لیکن د دې انتخاب امریکا کوي خفه کېږئ مه نننی صدر پرونی صدر سبا را روان صدر دا ستاسو نه دی وزیر اعظم چې وي دا هم د هغې کس وي داسې یو مشکل کې مونږ پراته یو خپل کور نه نبی علیه السلام سره محبت کوو او دا خلک مونږ محبت ته نه پرېږدي هر ورځ یو نوې خبره پکې پیدا کړي هر ورځ یو نوې خبره پیدا کړي پکې دی د بیا وینا کول غواړي چې بھئی مونږ نبی علیه السلام سره مینه ده او ګورئ مونږ دا خبره پرېښلی نه شو نو بدامني به وي جګړه به وي جنگ به وي تاسو به خلک ووژنئ قتل کوئ نو د خلکو مینه په دې انداز کې نه ده چې ستا د ګولۍ نه دی ویریږي او نبي علیه السلام پرېږدي انشاءالله ګولۍ به برداشت کوو او د نبي علیه السلام عزت به نه پرېږدو انشاءالله بیا ووایه انشاءالله لږ په زور ووایه انشاءالله ګوره خفه کېږئ مه زمونږ یو خاندان دی د نسب یو خاندان دی د ایمان د خاندان نسب دا دی چې چا نه ته پیدا یې تا سره څوک پیدا دي او تا نه به څوک پیدا یي دا خاندان دی چا نه چې مونږ پیدا یو هغې ته وایي مور او پلار او چا سره چې پیدا یو دا رونه او خویندې دي څوک چې مونږ نه پیدا دي دا څوک دي دا زامن او لونه دي دا یو خاندان دی نسب دی بل د ایمان خاندان دی چې نبی علیه السلام ستا پلار دی د ایمان کې او د هغې کور والا ستا میندې دي په ایمان کې صحابه او مسلمان ستا رونه دي په ایمان کې څومره چې خویندې دي مسلمانې ښځې دا خویندې دي راتلونکی نسل چې کوم هلک دی هغه ستا زوی دی او چې کومه جینۍ ده هغه ستا لور ده یو خاندان معلوم شو د نسب باندې وینې باندې بل خاندان معلوم شو په ایمان باندې یو خاندان معلوم شو په وینې باندې بل معلوم شو په مینه باندې هلکه مونږ ته کنځل مه کوه که نه ولې کنځل کوې مونږ چې چاته نه کوو مونږ ته ولې کوې خو وایې ما زمونږ تربیت داسې شوی دی که یو سړی کنځل کوي نو اول به ورته وایم چې کنځل کوې زما د نسب خاندان ته کنځل وکړه زما ورور ته وکړه برداشت وکړم زما خور ته وکړه برداشت وکړم زما ښځې ته وکړه پښتون د ښځې کنځلو باندې ځان وژني برداشت وکړم ما لور ته وکړه زه به دا هم برداشت کړم ما زوی ته وکړه دا به برداشت کړم مور کنځل چا نه دي برداشت کړي خو دا به هم برداشت کړو خلک به وایي دلاګان دي په مور باندې ننګ نه خوري په ښځې باندې او په لور باندې ننګ نه خوري خیر دی دا پیغور به برداشت کړو لیکن وایم زما د خاندان سربراه پلار دی پلار ته کنځل مه کوه که تا پلار ته کنځل وکړل نو زه به برداشت لګم زه به ستا مړی ته لاس واچم ته به تکړه یې ته به زه به تا نشم وهلی اوس ځان په ده باندې ووهم په دې مجلس کې به هله کښېنم چې کله ما ستا ګریبان ته لاس نی اچولی نو وایم هلکه دغه شان زما د ایمان خاندان دی دا زما د ایمان لور دی ده ته کنځل مه کوه ایمان خور ده ده ته کنځل مه کوه صحابیه دا زما د ایمان خور ده ده ته کنځل مه کوه نشم برداشت کولی واوره
सहाबी दा कंजल मकावा निश मर्दाश्त कवले दे नबी अलैहिस्सलाम कोरनास्ती बी बयाने दा जमान मैन दीदी अन्नबी औला बिल मुमिनीना मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहु उम्महातुहुम नबी अलैहिस्सलाम दाद मोमिनानो प्लार दे औ दागा कोर वाले दी मैन दीदी ए अलका कुरान माता मोर खेल दा दी किली कुसे सड़ा वही दास्ता मोर दा वडी की बच्ची ता होनी पता जदे खबर मनम अब खजे ता मोर वायम औ दागा एहतराम कोम औ कुरान से माता वही आयशा स्ता मोर दा हफ्सा स्ता मोर दा मेमुना स्ता मोर दा दावो खामा खामनम दादी कुसे खबरें ना ज्यादा रिश्ती खबर दा खबरदार मामूर तकंजलों के आजमा प्लार तकंजलों के जमा दी ईमान प्लार नबी अलैहिस्सलाम दे कता जमा दी ईमान प्लार नबी अलैहिस्सलाम तकंजलों को ये खुदा पज़ात बिने कसमी जान ब कुर्बान कम ते नबी कंजल निशम बर्दाश्त का बोले इंशाअल्लाह मना इंशाअल्लाह लास्पोर तक मना इंशाअल्लाह दा खत्म नबुवत दे खत्म नबुवत जगराना खबर ना दा खत्म नबुवत दे बला खबर और है बला खबर और है खबर के गए मां का खबर शेता सो बेजर रजा कमा खबर इश्तियादा चुकम सड़े प खजे माने नंग न के यागा सोक दे गैरत दीदे के बेगरता रोमो आया दा चुकम रू वही देम बेगरता भाई गोरे लका जना में आगा भाई कना दा चुकम सड़े खपले खजे माने नंग न के दा सोक दे चे बखजे नंग नंगी दा सोक दे और चे बखोर नंग नंगी दा सोक दे ओए सोक दे चे बरोर माने नंग नंगी दा सोक दे खपले सकम और माने चे नंग नंगी दा सोक दे मेरा नहीं मोर माने चे नंग नंगी दा सोक दे प्लार माने चे नंग नंगी दा सोक दे और नबी अलैहिस्सलाम जिन्नंग न कई दा सोक दे उधरे गो है सोक दे और जकुम हुक्मरान पर नबी अलैहिस्सलाम न कई दा सोक दे तासुबा बेगरत जोड़ेगा कि गैरतियान पर जोड़ेगा तासुबा बेगरत जोड़ेगा गैरतियान जोड़ेगा पर नबी अलैहिस्सलाम पर नंग कवाई कन्न बकावाई कवाई बकन्न बकावाई वखरा गल दे दैदी दरिया सन नज़ियात तेज वीना गवाड़ी नबी अलैहिस्सलाम इज्जत बचगौल लपारा इंशाअल्लाह दे दरिया सन चको में जाएगा उबरवानी की आगे ना बत्तेज वीना वाला वर्गो इंशाअल्लाह वर्गो वाला माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह खबर ढेर आसान हुआ सुबह दे खबरों न दा गुफ्तगू न दा माना न दा चिला से दा पुलिस उठा है जदाम न वहमा che फौजियान उठा है जदाम न वहमा che सरकारी स्कूलों ने तो ओरो लगा हुआ है टोपक वाखला है दाने वहमा जे यवा खबर कोमा che जब नबी अलैहिस्सलाम महीने में अलग नबी दा कंजल में गावा कना कदम माहौल टिकोल वाड़े तब नबी अलैहिस्सलाम दा कंजल न गए कमाना इज्जत वाड़े माना एहतराम वाड़े माना अदब वाड़े जागे तरीका खैम तब जमाद नबी अदब के जबस्ता अदब कोमा हुए गए कि न हुए गए तब जमाद नबी अदब के जबस्ता अदब कोमा तो जमा सरकारी मुशरे तब दे नबी अलैहिस्सलाम अदब के जबस्ता सरकार मानमा तो जमा सरकारी मुशरे दे हुकूमत तब दे नबी अलैहिस्सलाम अदब के जब टैक्स पर कोमा तो जमा सरकारी मुशरे तब नबी अलैहिस्सलाम अदब के जब दे बिजली बिल वर कोमा जब दे गैस बिल वर कोमा जब टेलीफोन बिल वर कोमा टोल टैक्स न वर कोमा ता तब सलाम कोमा सा खबर मनमा तब मातवे मास्क वागुंदा जब मास्क आगुंदमा तब मातवे शवक फोटो माने उधरेगा जब शवक फोटो माने उधरेगा मा तब मातवे लाश में मिला हुआ जब लाश में मिला हुआ जब सा खबर मनमा शर्त दादे चितब जमा नबी अलैहिस्सलाम खबर मने जर्नल से
کته د نبی علیه السلام خبرې منلو ته تیار نه او د هغه احترام ته تیار نه خدای په ذات به دې قسمي دا غیرتمن پښتانه وای کته د نبی عزت نه کوي مونږ ستا عزت ته تیار نه یو ان شاء الله په زور وایا په زور وایا خو په زور وایا لاسونه پورته کا په زور وایا نو سبا کیږي نو د سره هو ګولای دا د سره هو ټوپک دی د سره کلاشنکوف دی د بتا یری خبردار ضرور سړي خلاف میدان کې مراد او بده وچني د سره پتلون دی د سره ګولای دا د سره ټوپک دی وارو دا ټوپک زما دی دا ګولای هم زما ده ساده وردی هم زما ده ساده تنخواه هم زما ده که ما ټکس نه ورکولی تاله به تنخواه نه میلاوي ده زما ګولۍ ما خلاف ولې استعمالی به زما ټوپک ما خلاف ولې استعمالی چې د نبي علیه السلام د عزت خبره کوم ګناه ونه کومه ما ستا جغرافیه نه ماته کړې ما ستا سرحد نه مات کړې ما جنډې ته کنزل نه دي کړي ما ترانې ته کنزل نه دي کړي پاکستان دی الله نعمت ما دې خلاف خبره نه کړې ما یوه خبره کړې ده د نبي عزت ووایا ما کومه خبره کړې ده بیا ووایا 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 پکار دے کہ نہ دے پکار جائز دے کہ نہ دے جائز ضروری دے کہ نہ دے ضروری خدے کہ خنہ دے نبی عزت ووایا ووایا لاسپور تکا ووایا لاسپور تکا ووایا ضروری دے کہ نہ دے پکار دے کہ نہ دے ضروری دے کہ نہ دے پکار دے کہ نہ دے دا گناہ دے کہ ثواب دے کدی منی ما تو وجنی ز وجول تیار ما ادھر ستمگر ہنر آزمائے تو تیر آزما ہم جگر آزمائے پل ٹوپا کے راوڑا پل کلاشن کف راوڑا گولے دی عثمانا زوم دے آغا زوانانو سینی شمارما چی پا نبی علیہ السلام منی مائن دی تبا گولے اولی زبا گولے نولو ما تبا ٹوپک تلاس کئے زبا ٹوپک تنالاس کوما زبا تشدد نکوما لیکن نبی علیہ السلام منی خبول سینہ قربانہ اللہ تیارما راست چے مقابلہ ہوکو میدان کے تا گولے اولا زبا سینہ نہیں ہوما تا ٹوپک اولا زبا سینہ نہیں ہوما تماچا اولا زبا سینہ نہیں ہوما کلاشن کف اولا زبا سینہ نہیں ہوما ماخام وقت دے موز وقت دے خواہ ہو رہے انشاءاللہ زمان جذبہ غرور نے بلند تھا زمان جذبات دیر زیاد تھی وائمہ دے خودے پزاد قسم خرما چے غم مازا ستا گولے با خط بشی زمان سینے بنا ختمی گی انشاءاللہ پوش وای چې کوم نیوی پوه هغه د لاس پورته کوي چې بیا یې پوه کړم ټول پوه شوئ په هر ځای کې یو استثنا شته موږ نه نشته لندن ته لاړ شئ برطانیې ته هلته یوه ښځه ده ملکه الیزابت هغه ښځې خلاف څوک تقریر وکړي خبره وکړي نو هغه 25 کاله قید دی د یهودیانو یو شی جوړ کړ دی د هولوکاست د خلاف جو خبره وکړي زه به یو ځله بیا چک کوم وایي چې 50 کاله قید دی دلته از سروس فوجي خلاف خبره وکړه نو 2 کاله قید دی بل عام سړي باره کې وکړه جرنیل باره کې 2 کاله قید دی قائد اعظم باره کې خبره وکړه تنقید 25 کاله قید دی زه وایم چې نبی علیه السلام له ولې قانون نه جوړ شوی نبی علیہ السلام نے قانون نے جوڑ شوئے دے مونږ قائد اعظم منو پاکستان منو لیکن جو کوم احترام دے نبی علیہ السلام دے داس 1 کروڑ قائد اعظمان داس جرنیلان وزیران وزیر اعظم صدران ججان داس نبی علیہ السلام پخپو من قربانو ما ویا قربانو ما ویا قربانو ما قربانو ما ستاسو تحفظ لپاره با قانون سازی کیږي او زموږ د نبی علیہ السلام له قانون سازی نه کیږي
صادقلی یو سړی MPA دی یو سړی MNA دی لاشه دغه کور مخې کېنه ورته وایه دا قانون سازي وکړه چې څوک نبي علیه السلام ته کنځل وکړي هغه 50 کاله قید شي دې سره به اتفاق کوئ که نه انشاءالله انتهایی قابل احترام سامعین انتهایی قابل احترام سامعین بانګونه شروع شو زه خپله خبره ختمومه یوه خبره کومه ته ډېر زیات عزتمنې ته ډېر زیات قدرمنې ته ډېر زیات خوږې خو نبي علیه السلام نه زیات دی ښه نبی علیہ السلام په ځان مو قربان وه ته په نبی علیہ السلام قربان شه وایې مالکه که نبی علیہ السلام نه وې ته به نه وې نبی علیہ السلام نه وې زه به نه وم که نبی علیہ السلام نه وې ستا مور به نه وه که نبی علیہ السلام نه وې ستا پلار به نه و که نبی علیہ السلام نه وې فلک بنو نبی علیہ السلام نه وې یو نبی بنو نبی علیہ السلام نه وې ملک بنو نبی علیہ السلام نه وې رسول بنو نبی علیہ السلام نه وې اولو العزم من الرسل بنو نبی علیہ السلام نه وې ملک بنو نبی علیہ السلام نه وې فلک بنو نبی علیہ السلام نه وې زمین بنو نبی علیہ السلام نه وې زمان بنو نبی علیہ السلام نه وې مکین بنو نبی علیہ السلام نه وې مکان بنو نبی علیہ السلام نه وې ځمکه بنو نبی علیہ السلام نه وې آسمان بنو نبی علیہ السلام نے حجر بنو نبی علیہ السلام نے شجر بنو نبی علیہ السلام نے خوڑ بنو نبی علیہ السلام نے سمندر بنو نبی علیہ السلام نے دریا بنو نبی علیہ السلام نے غرون بنو نبی علیہ السلام نے سیارے بنے نبی علیہ السلام نے ستارے بنے نبی علیہ السلام نے آسمانوں نہ بنو نبی علیہ السلام نے فرشتے بنے نبی علیہ السلام نے جنات بنو نبی علیہ السلام نے انسان بنو نبی علیہ السلام نے حجر بنو نبی علیہ السلام نے شجر بنو نبی علیہ السلام نے موسم بنو نبی علیہ السلام نے رز بنوا نبی علیہ السلام نے شپه بنوا نبی علیہ السلام نے سحر بنو نبی علیہ السلام نے ماخام بنو نبی علیہ السلام نے مازیگر بنو نبی علیہ السلام نے ماسخوتن بنو نبی علیہ السلام نے مازیگر بنو نبی علیہ السلام نے ماسپخین بنو نبی علیہ السلام نے گرمی بنوا نبی علیہ السلام نے یخنی بنوا نبی علیہ السلام نے تیار بنوا نبی علیہ السلام نے رانا بنوا نبی علیہ السلام نے موسم بنو نبی علیہ السلام نے صاحب موسم بنو نبی علیہ السلام نے تب نوی نبی علیہ السلام نوی زبنوم نبی علیہ السلام نوی الفت بنو نبی علیہ السلام نوی برکت بنو نبی علیہ السلام نوی توبہ بنوا نبی علیہ السلام نوی ثواب بنو نبی علیہ السلام نوی کمال بنو نبی علیہ السلام نوی جمال بنو نبی علیہ السلام نوی حکمت بنو نبی علیہ السلام نوی خیر بنو نبی علیہ السلام نوی دلیل بنو نبی علیہ السلام نوی زکاة بنوا نبی علیہ السلام نوی رحمت بنو نبی علیہ السلام نوے زکات بنو نبی علیہ السلام نوے سعادت بنو نبی علیہ السلام نوے شہادت بنو نبی علیہ السلام نوے سعادت بنو نبی علیہ السلام نوے شہادت بنو نبی علیہ السلام نوے صدق بنو نبی علیہ السلام نوے ضیاء بنو نبی علیہ السلام نوے علم بنو نبی علیہ السلام نوے نبی علیہ السلام نوے غلبہ بنو نبی علیہ السلام نوے حلم بنو نبی علیہ السلام نوے یقین بنو نبی علیہ السلام نوے رزق بنو آغا نبی علیہ السلام نوے رداس مکہ بنوا آسمان بنوا تب نوی زبنوم زندگی بنوا زوانی بنوا شیشہ بنوا ویخت بنو شیشے تقدل بنو علتا شیشے کے ویخت آراول بنو وارونو جوانا ساتا جوان دی نبی علیہ السلام برکت بنے دے نن وقت راغل دے چه خبل زوانی خبل زندگی خبل جوان پا نبی علیہ السلام منے قربان کا دوارا لاسونا پورتا کا ادرکا وائز پا نبی علیہ السلام قربانی انشاءاللہ نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر علماء حق علماء دیوبند حضرت مولانا مفتی کفایت اللہ سے لبیک لبیک اللہم لبیک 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 علماء دیوبند پوش پہ کلا نہیں پوا لولا خلق اللہ لما خلق خلقت الافلاق کہ نبی علیہ السلام نے موسیٰ بنو عیسیٰ بنو داود بنو سلیمان بنو اسماعیل بنو اسحاق یعقوب بنو یوسف بنو او یوحنا بنو آغا بنو ابراہیم بنو اسماعیل بنو آدم بنو شیس بنو ادریس بنو کہ نبی علیہ السلام نے دا خبر دے دا
خمات ماخام لوس کړه چې موږ منه قضا کو نبی علیہ السلام دین تو زیما جرنیل دے جج دے صدر دے نبی علیہ السلام برکت باندې براتلې او چې نبی علیہ السلام خلاف استعمالېږي خبردار دا خلق ویښ شوی دی دی وی چې کومه جبه د نبی علیہ السلام خلاف استعمالېږي دا جبه به وباسو که نه به وباسو تیار یې ورته په رښتیا تیار یې که ګپ لګوئ که زه لاړ شم چې بیا به جذبات دي که نه مستقل به وي انشاءالله زما په وجه تیار یې که نبی علیہ السلام سره مینه شته مینې په وجه که نه نبی دی مولا نبی نه دی ښه نبی دی امین دا ټولو نبی دی انشاءالله په نبی وزان قربانو انشاءالله تیار یې ورته یو آیت ویم بیا ترجمه کوم بیا پس کوم زه مړه اشعار ووایم یو آیت ویم ترجمه کوم بیا پس کوم آیت قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره ترجمہ یہ غازی یہ تیرے پر اسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی شہادت مقصود و مطلوب و مومن نہ مال غنیمت نہ کشور گشائی قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها الى آخر الآیہ گر پہلو میں ہے دل اور تڑپ اسلام کی دل میں برس سکتا ہے ابر رحمت پروردگار ربی فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار ربی قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم الى آخر الآیہ باطل سے دبنے والے اے آسمان نہیں ہم سو بار کر چکا ہے تو امتحان ہمارا توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے آسان نہیں مٹانا نام و نشان ہمارا قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم الی آخر الآیہ نماز اچھی روزہ اچھا نماز اچھی روزہ اچھا نماز اچھی روزہ اچھا زکوٰۃ اچھی اور حج اچھا نماز اچھی روزہ اچھا زکوٰۃ اچھی اور حج اچھا مگر میں باوجود اس کے مسلمان ہو نہیں سکتا نہ جب تک کٹ مروں میں خواجہ یثرب کی عزت پر خدا شاہد ہے کامل میرا ایمان ہو نہیں سکتا انشاءاللہ نبی علیہ السلام بچی قربان خواہ خزبم قربان خواہ موربم قربان خواہ رور خوربم قربان خواہ پلار بم قربان خواہ ملازمت و مال بم قربان خواہ ادھرے گئے زان بم قربان خواہ